أم المؤمنين توجوجي سيدة حضرت عائشة صديقة حبيبية رضي الله تعالى عنها رواية كي بخاري شريف ويش دوار جهان سردار مبارك دا دنيا لوصال كولو دا مرگ رض شپې دا وصال شپې دا نور بیبیانو په اجازت سره او دا زما په حجره مبارکه کې تېرولې د زن کدن آخري سکرات چې شروع شو سر مبارک زما په زنګون مبارک پروت سر مبارک ته یو کاسه مبارک پرتو پاږې کې دا به زمزم اوبه د دواړو جهانو سردار مبارک بپې دواړه لاسونه مبارک خوشته کلاندک او په صدر سینه مبارک او په نورانی سپین ښایسته مخ په دوحا او په تورو زلفو مبارکو بیراغ کړ ترگ مبارک نبی اوخ کے روان او داس بیو فرمل اللہم حول علینا سکرات الموت بخاری شی عربی دا پختو کی ترجمہ کو یا اللہ دا زن کدن دلوی تکلیف دی سکراتی سختی دی ترخوال دی تنگ سیادا یا پروردگارا دزن کدن تکلیف ما زما په ګناګار امت باندې آسان کا وای په ایمان تشته خروالو وګونه کولو کې ګبنه لګو خنداګانې بنکو با ادب با مراد بے ادب بے مراد الدین کلو ادب دین اسلام ټول ادب دی دزن کدن داسې یو شی دی چې سړی نه پکې خپل ځان هیر وی او مونگ تا دوارو جهانو بادشام و غیور غمخور شاندار پالوان غیرتی پیغمبر علیه صلاة و السلام تا دزن کدن اخری وقت مخبل گناهگار امت یاد شو ندعا که یا اللہ زما گناهگار امت و بخا دیر مستس و ندیر توقع ہوئے سبحان اللہ مٹا مغل خیل کے میں اوک دونی میں گھنٹے پولا پنا سنشم کولی ماتا تکلیم اچینی کے میں اوک صدر کے میں اوک دیکھو سمردان کے میں چالا ٹیم اور کلی لس بجے ایلو ٹرین ایک مجھتا مشین دے چمرہ دا وخل خونا تاس سبحان اللہ بانیم پیسے طول عمرم زندہ آباد مردہ آباد چے جوالی او آئے پجمع چدا شیطانان خفش او آئے سبحان اللہ زمارے بے وہ زمارے کی دڑے نشوے بیا ہوا ہے سبحان اللہ مومنانو مور بی بی دا مومنانو روایت کی عائشہ صدیقہ حبیبیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دو ذرا دو سوا لذت پاس احادیث مبارک ورطا یادو لادا قرآن پاک حافظ و عالم و ولی و بزرگ و وګونه کولو کې یو خاص ټکی پکې درته وي مور بی بی د مؤمنانو روایت کوي وای دغه وخت سیدنا علی المرتضى شیر خدا رضی الله تعالی عنہ تشریف راوړو حسنین شریفین کریمین ولاړو فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا خاتون جنت بابا جان پفرا کے جڑل شیر خدا مبارک را کے دے من کڑا کوئی مجالا صبر صبر استقامت نہ کار واخلا سردار کون ہے مبارک چدا خبر و رضا دا شیر دا خدین شیر خدا مبارک سرگ مبارک او بڑھو لی وی فرمیل دہا یا علی
اے علی صاحب می من کو پر دچ جائی ددی دا جڑا ما باند ډیر زیات خوګ لگی ترګو نه چوک کې ساسی زل درد کی داد فراق د جدائے جڑا دا اگ جڑا ما تم من د زمون په شریعت کې عن ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ طول ثواب نیتو ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وسلم لیس منا من ضرب الخدود وشق الجیوب ودعا بدعوت الجاہلیت بخاری شیخ او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام عن ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی حدیث راوی صحیح بخاری شریف حدیث سے وہی چھ کم مومن مسلمان امت بانے تکلیف راگ مبارک فرمائی والدین وفات شو پلار و مور خوڑیر خواگی وہی مور و پلار دا دعا مرکز ندی پلار و دا مور دعا مستجاب دا مور جنت دیکھ ندی پیمانی ہوئے پلار قبلہ دا مور کعب دا د مورو د پلار دل وی شان دے خدای مد والدینو دے مورو پلار د آکھنا د نافرمانے نصر زما بچ کا مومنانو وارے اگا جڑا من د مبارک فرمائی اگا من دا اگا شریعت زمون پر شریعت کیا اگا ماتم من دے چھ سٹ کئی ویخت شو کئی گریوان سری کئی خلاف شریعت آوازو نہ کئی یا لازد دا غم کورلی دلی ما باند دی مصیبت واچو ما دی پلار ہو مول او بچی او ما ندی خواگ یاران دوستان و ما دی مال و دولت ما نواگشت دا یاسا تا دا دی ایمان خطر دا تو بی و باسے گورے استغفارو ہے جراشتا چی پا مورو نجاری پا پلارو نجاری پا بچو نجاری نبی علیہ السلام دا خپل گناہگار امت پا حق دے زیاد جڑی دے بخاری شریف تمام تمام شبب ولارو پی مبارک بیو پرسید کل پا یوخ پا مبارک کل پا بلخ پا مبارک تمام تمام شبب جڑی دا گناہگار امت پا حق دے او داس بے فرمائل اللہم اغفر لی امتی یا اللہ زما گناہگار امت ابخار مسئلہ باندھے پوچھے ہو کنا خلاف شریعت ماتم من دے سینے والا کدا تشیو پشان روافد پشان شیگانو دا من دے دا زمان پا شریعت کی نشتا جراشتا قبرستان تلالی قال اللہ و قال الرسول بیانی گی مولانا سب ترجمہ کی تفسیر کی دست کی قرآن تلاوت کی گی قرآن و حدیث بیانی گی تحجد لرا پاسی جنازے لراشی جنازے کٹ پس روانی جنازہ جو اکڑا قبرستان تلاڑے مومنانو استاد سرگنا لگشان اوخ کا تویشوا پا مثال دمجد وزر عمرہ عینن دمعت من خشت اللہ تعالی مشکاشی اگر سرگی چی در رب ذو جلال دا خوف او دیرنا لگشان اوخ کا تویشوا پا مثال دمجد وزر عمرہ اور دا جہنم پہ حرام دے بدا یوٹے کے بلوے بیا دعا کرو مومنان دیر خولی خولی خلق را پتن لے چھے دا چاہ دعا کبھی گی علماء صاحبان مشایخ بزرگان نوجوانان دوانان سپین روبی ملمان قربان را روان دی دالوی جامع مسجد دی زمان پا وقت دا کچھو یو برندو یو حال اس عباد شو اللہ دے چاچ پدی کی ساگشت مالی جانی قولی فیلی سرد بی بی مرحومے سرد ٹھول مرباد جی سیب دی در مولانا شمس الحق سے رحمت اللہ علیہ دے گڑے جماعت خطیب ٹھول ستاس والدین اور اپلار حق داران چی پدی کی خدمت کری دادوانان یا اللہ ناری نزنانا ٹھول لعالی مقام سرد بی بی خدا پا جنت الفردوس کی نصیب کا مولانا عبدالسلام انقلابی سے نقشبندی سے
علم کی برکت واچو ټول زم خلاص سے کاری سے خالص مان سے ټول دا ملمان قربانا سمر چرا روان دی اعظم خان دی رسول اللہ دی ټول ته خدای دې مجلس په نظر در رحمت سره وګوره اخری خاتمه بال ایمان کې مؤمنانو دا اخری ټکی درته وایم ځان سره نوٹ کې ډیر خاص ټکی دی وره ما سوتن لو یخې تدا زما چې دو دوه نیمې ګنټې تقریر نه یا ساته نو ما له ګورې مزه نه راکوي خو بهرحال زه بیمار یم ماته تکلیف دی واپسې ده تاسو د ټولو شکریا ادا کوم زمونږ خولې پخې شوې تاسو غوږونه م پاخه کړ ټکې عمل نشته خدای ړومبې ماله پسې تاسو له عمل کولو توفیق راکه مؤمنانو واورئ بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی وہی دغه وقت ملک الموت علیہ السلام تشریف راوړو سلام واچو اور سلام علیک یا اہل النبوت اے دا نبوت خاندانا سلام دی پتا سبحان دے رحمت و برکت اجازت واڑن اجازت و تملوش راگے وی دیر خلی جنت لباس اچولیو مخام خود دے سوی جی وی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ دو جلال پدی ٹکرو لے گلم چلال شاہ مشتاق خان توجہ زما په محبوب کریم علیہ الصلات والسلام د ټولما کې درود او سلام ورایا پس د سلام نه وای که زما د محبوب رضاوی خوخوی اجازت وی نو روح مبارک ته قبض کا او که زما محبوب خفکیږي نو واپس نه راځه توجه غواړم واپس سے نرد ہوا ہے پیشتہ خروالو پا ایمان ہوئے چانتا پوچھ شوی دے پا کائنات کی چانتا پوچھ کی گی ما تا اس بات بکھو کو نکی دے چیلنج ورکو اچانک راضی نمر گو دے جن پتن لگی ساتھ کے ساتھ تے اٹھے کئی حملہ کئی زان تیار کے مر گیات کے قبر آخرت یاد کے مستی مکوے عیاشی مکوے منافقت مکوے دروغ موائے فراڈ مکوے دخپل علماء اساتذو مشیخو قدر کوے دوالدین دی مور و پلار ادب کوے حلال خورے حرام مخورے خکوے چا سر بدمو کے پینز وقت پا بندے سر منزو نکوے دغا وقت کے دزن کدن آخری وقت کے بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا روایت کئی دے مومنوں سلمانان امور بھی وی دغا وقت کی مبارک آوازو کا سوئی اے زمان اہل بیتو و بی بیانو و زمان صحابے کرام و زمان امتیانو الصلاة منزو نمک ازا کوے دا منزو نپا بندیو کے سوچو کے لگ فکرو کے نن بیل مادی سمر سیوا دا گندگیری پلی تھی بیل ماد سڑی سر خورا کل فکا لیکی ناری نہیں کزنا نہیں دا دا دلاز کچن خورا کتو دا دا دلاز چائے ابس کل چکم دی دا مکروح دی تک تحریمی دی تنزیحن دی ولی چی دی منزو دسنکے شیخ عبدالقادر جیلانی محبوب سبحانی رحمت اللہ علیہ غنیہ شریف کے فتوہ ورکے بیل ماد سڑے بیل ماد ناری نہیں کہ زنہ چی من نہ کئی او دس نہ کئی وارن قبلہ پی جنی نے کہا دے دا مومنان مسلمانان پا ادیرہ کی قبرستان کے مخخوے چاہتا پوس قربان دم رسخ حکم اوی آو زجرن او تو بی خنوی زکی مدفن کوی چی نور خلق تی برتوالی کدی منزبی بیو بیو دسا چی من نکی او دس نکی پا پلی تا خل باندی سار را پاسی پا پلی تا خل باندی دیو دشی دا اللہ عبادت نکی وارے ندا بیل ماز چکم دی
چې د مسلمانانو په قبرستان کې دفن شي نو هغه نور پاک ارواحانو ته تکلیف رسي هغې روحونه پې خفه کېږي لهذا دې مدفن کوي د مسلمانانو په قبرستان کې سوچ کوي لږ وګونه کلو کې الله ټول مون گزار کا امین وایې که ذاکران کا قرآن خوان کا عاشقان رسول کا رب استوصاد حبیب پاک رضوت اسلام عاشقان کا دا اولیاء و دا علماء و تابدار کا بس پدیر ٹکی باندے دعائیں خیر دیو خواہ گورے دیو دو دی سلور من تماسے و ہوا گشتا بے ادبی ماں دا پکال کی او ٹیم دی دیر مدہ پسر آلم دیر خوش آلشو دیر پاک پاک خلق رال گنانگاران ٹھولو کو پانچ بعد ندوالی مومنانو وارے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بارک رب العالمین دربان درود و سلام فرمائی پس دا سلام کہ دا ما حبیب نے تپوسو کا کہ رضاوی اجازتوی نو روح مبارک سے قبض کر او کہ رضا نبی نو واپس سے نرازا چان تپوس شوی دے اوہ پیمان داد سردار کونین رحمت للعالمی خصوصیت دے دادا جی شان مبارک دے مبارک دگا وقت کے او فرمائے بخاری شریف اے ملک الموت علیہ السلام زما یو عاجزانہ درخواست دے اپیل دے ذرا دائما ز خوشحال ما بل رفیق الاعلا زما در رفیق اعلی اللہ ذل جلال یارا نہ دوستان فخذ د خپل رب دی دا اللہ زما رب زما انتظار کئ مہربانی او کا ز خفکی گم نا ذرا دائما شابک جلتی کوا نور انتظار نشم کولے بس گڑے ختم دی ساتھ ختم دے خویو اپیل کوم درخواست کوم اگا دادے وی قربان دا اللہ محبوب اکم درخواست دے وی اگا دادے چی زمائے پا گنانگار امت دزن کدن سمرت رخوالی تکلیفی تنگ سیاوی مصیبت وی اے ملک الموت علیہ السلام انن زما پسین مبارک باندے بوجھ کا کہ زما آخری گناہگار امت پہ آسان تیاوی ما باندے دا خپل گناہگار امت دمر گران دے دمر پہ زمین ما کہ پہا دا پیدائش کے ممبر تا دعا کلی دا چو امت را لو بکا پہاد لا مکان کی مور سے دعا کرے دا پہاد دا دن کا دن کی مور سے دعا کو پہاد دا قبر مبارک کی مور سے دعا کو اچھے اور دی پندور سے رکال دا نفسی نفسی نو زب مقبل گناہگار امت دا پار دا حشد گا پا میدان کے امتی امتی آواز کا امان نر آواز ران آ گئے مدر چنامی پریو ندی اوہ سبحان اللہ زمان پا آخری امت گناہگار امت باندے دزن کدن سمر تکلیفی مصیبت وی ترخوار انن زمان پسین مبارک باندے بوجھ کا یہ زمان آخری امت پہ آسان تیاری و ملک الموت اسلاما چی رب جلال تپیشو کے دان تپوسو کی کہ دما حبیب علیہ السلام دن کدن آخری وقت کے سفر میں نوتو فرمایا کہ ستا محبوب دن کدن آخری وقت کے دخل گناہگار امت دپار دعا اللہم اغفر امتی یا اللہ زما گناہگار امت ابخائے دوار جہان و بادشاہ مبارک کز لگے دان ختمی کی خیر الکلام
ما قل ودل واد لك بكار دي عمل تديا دولت دي تاسو دا طول شكريا دا كوم اخري سالك وي او بابا جي تا تش وگرانا بابا جي تا تش وگرانا پدي مل ويت بيشانا او عايش پخ پل جن شلستو مانا تا جڑی گمڑ بشی خمی باور دے کر دنیا نہ سفر نبی سرور دے کر دنیا نہ سفر نبی سرور دے وگے کینی ولے فاطمے دبابا سر دے کر دنیا نہ سفر نبی سرور دے فاطمے ڈیرو جڑو زائنا فاطمے ڈیرو جڑو زائنا شلو دفن نبی سلطانا و نظام بس کدا بیان خوش نابود دا دنیا عمر مازی گردے خوش نابود دا دنیا عمر مازی گردے کر دنیا نہ سفر نبی سرور دے لیکن ولے فاطمے دا بابا سر دے کر دنیا نہ سفر نبی سرور